السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله ومن والاه وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدرك ما سجين. محترم مؤمن ورونو، د دنیا د ژوند د سرعت زوال پر رابطه ډېر مثالونه علماو ذکر کړي دي او احادیثو کې نقل دي، بعضې د سلف علماو نه نقل دي. د څلوېښتو نه ډېر مثالونه چې دنیا زر تېرېږي او زر تېرېدو والا ده. په دې دنیا کې عمر د 80 کاله، 80 کاله یا 40 او 30 زیات او کم. د دې ټولو حساب و کتاب به کېږي د قیامت میدان کې. قیامت حق دی او دا د مؤمنانو عقیده ده چې قیامت به راځي. د ایمان د ارکانو یو رکن دا دی چې د قیامت ورځ شته، بعد الموت دا حق دی، دا به راځي. پوښتنه به کېږي د خپلو تېرو کړنو د هر انسان نه. د قیامت میدان کې به د الله مخ ته ودرېدل وي. خپلوچ انسانان به ولاړي، بې د لباس ته به انسانان ولاړي، ناسونه ته به انسانان ولاړي. قرآن کریم تعبیر کړي یوم ثقیله، درنه ورځ ده. چې کله الله تعالی تعبیر په درنې ورځې وکړي نو دا به څومره درنه وي. دومره سختي ده چې هیڅ انسان تحمل نه لري. د قیامت د ورځې سختي دومره ده، دومره شدیده ګرمي ده چې لمر به د یو میل په اندازه انسان ته، دومره ګرمي به چې د انسان په سر کې ماغزه خوټ کېږي. هر انسان به د خپلو کړنو په اندازه خولو کې ډوبي. د چا خولې به ځنګلونو پورې او د چا تر نامه او د چا لږ او د چا زیات. ډېر اوږد انتظار دی، دومره انتظار دی چې د دنیا انتظار هیڅ نه دی. په دنیا کې انسان یو دفتر ته یو ځای ته ورشي، چاته یو ساعت انتظار وکړي نو بیا ډېر شکایتونه کوي، ډېر شکایتونه. او په دې نه پوهېږي چې د قیامت د ورځې انتظار یوه ورځ 50,000 کاله ده. دا 50,000 کاله انتظار دا به کېږي. او لږه ده او تنده ده او ګرمي ده او سختي ده او حالات هم وروسته پته نه لګي څه به کېږي. په دې دنیا کې که د چا عمر شي 100 کاله او بیا دا 100 کاله دا پرتله کې د قیامت د هغه یوې ورځ سره چې هغه یوه ورځ 50,000 کاله ده، نو د دنیا ژوند 100 کاله چې هغې سره پرتله کې 2.5 دقیقې راځي. دنیا ژوند دومره مختصره دی. لمر به رانږدې، د بدنونه به خولې روانې، ګرمي به سخته وي، هېڅوک نه شي کولی چې یو قدم مخکې لاړ شي. نه خلاصون شته، نه تیښته شته، نه شفاعت شته، نه چاته ویلی شي. بس هر څوک راګیر او راګیر. حدیث د عایشې صدیقې رها دی، وایي چې ما نبي رسول الله چې ای د الله رسول، د قیامت په میدان کې چې دا ټول خلک بې لباسه جامې چا سره دی بدن کې، یو دا خلک یو بل نه ګوري. وایي عایشې هغه حالت داسې نه دی، هر سړی به په خپل غم کې ډوبي. هغه دومره عجیب حالت دی. خو د قیامت په ورځ به بعض انسانان داسې چې به د عرش د سوري لاندې. د بخاري مسلم روایت دی، د ابو هریره رضی الله نقل دی. 7 نفر ذکر شوي دي، 7 یظلهم الله فی ظله یوم لا ظل الا ظله. دا اصل کې 7 صفات دي چې دا په چا کې به دا انسانان به بچي. دا تقریبا ډېر زیات دي، خو دې حدیث کې ذکر دي او بعضې کې 2 او 3 او داسې تر 100 پورې دا علماو راجمع کړي دي چې دا خلک به د قیامت په ورځ د عرش د سوري لاندې. په دې رابطه څو سلسلهوار بیانونه کوو چې تزکیة النفس هم به ستاسې ورسره راشي، عمل هم صفا شي، الله نه ویره راکې پیدا شي، خپل آخرت ته کار شروع کړو چې هېڅ بله لاره نه وي غیر د عرش د سوري نه و بله لاره نه. اولینه خبره چې دې کې ذکر شوې ده الامام العادل، عادل امام خپل ما تحت چې کوم رعیت دی په دې کې د عدل نه کار اخلي.
ته چې کوم ځای کې که وړوکې امامت کې او که غټ کې که امامت صغرا ده که کبرا ده خو ستا لاندې خلک دي افراد دي عدل به کې هم په خبرو کې قرآن کې به وایي اذا قلتم فعدلوا خبرو کې به هم عدل کې په دې باندې د امام ابن تیمیه کتاب هم دی واذا قلتم فعدلوا د رسالې نوم دی دغه عدل نه به کار اخلي د انصاف نه به کار اخلي کم امانتونه چې تا سره دي په دې کې به عدل کوي او د ژوند په ټولو چارو کې به عدل کوي د دې وجه نه د تاریخ د ائمو چې وګورې خاص کر عمر رضی الله عنه دغه د عدالت دغه د انصاف څومره قیسې مسؤلیتونه خلک په دنیا کې ډېر خوښ ګڼي خلک ورمنډې و انتخاباتو ته یو څله بل څله بل څله بل څله خو په دې نه پوهېږي چې د عدل پوښتنه قیامت کې به کېږي د هر څه پوښتنه قیامت کې کېږي د ذراتو پوښتنه شته فمن یعمل مثقال ذرة خیرا یره چا چې عمل کوي په اندازه د مثقال د ذره دا مثقال او ذره دا په دې عربي کې د کوچنیوالي لپاره امثال دي مثالونه ذکر کېږي ذرې په اندازه عمل دی چونکې بعضې وایي ذره د سرو میږیانو ته وایي بعضې وایي چې کله یو اتاق ته لمر داخل شي دی وایي کم وړوکې ځینه کوټه کې واړه واړه ذرات معلومېږي دغه ذرې دي په دغه اندازه که سړی نیک عمل وکړي نو د هم به ګوري عدل نه به ډېر کار اخلي په هېڅ څه کې به بېعدلي نه کوي کم خلک چې مشران دي د مسؤلیت والا چوکیو والا خلک دي رؤسا دي عمرا دي نو د دې خلکو به سړی احترام کوي مخالفت به یې نه کوي خو هغه به عدل کوي هغه به د عدل نه کار اخلي بې انصافۍ نه به کار نه اخلي داسې نه چې سبا د دې حالاتو سره مخامخ شي مشري الله په لاس درکړي او ته بېعدلي شروع کړي او ظلم او زیاتیا شروع کړي دویمه خبره وشاب نشأ فی عبادت الله عز وجل دیم صفت هغه دی یو ځوان دی چې هغه د الله بندګۍ کې رالوی شو بس 5 وخته مونځ دی او هغه دی 5 وخته مونځ دی او هغه دی جومات ته تګ دی او د جومات ته راتګ دی زیات وخت په جومات کې اذان وشي جومات ته تګ نبی رسول بارک راځي چې کله به اذان وشو وثب وثبتا نبی رسول به ټوپ وو او د منافقانو مثال دا دی چې واذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى منافقان چې منځ له پاتېږي سس پس ناراسته زیاتره مسلمانان داسې وګوري همداسې ډېر غفلت کې دي منځونو سره ډېر زیات غفلت کوي او په دې نه پوهېږي چې څومره ستا د مسجد سره تعلق ډېر وي ستا په زړه کې به سکون وي اطمینان وي ستا مخ کې به یو نور پروت وي ته به د رنګ نه تور وي خو ستا په مخ کې به یو ښکلا یو خوږوالی موجود وي ستا د مسجد سره تعلق زیات دی په ټولو تابعینو کې د زیات علم خاوند چې دی دا سعید المسیب رحمه الله دی او غوره تابعی چې دی اویس دی سعید المسیب رحمه الله وایي زه 15 کاله مسجد ته داسې وخت کې تللی یم چې کله به جومات ته تلم څوک به نه او چې به راتلم څوک به نه مطلب یې دا دی وایي ما د چا سټ نه دی لیدلی جومات ته به زه داسې وخت کې داخلېدلم چې مؤذن به رانه راغلی جومات ته به لاړم عبادات مې شروع کړل داسې وخت به د جومات ته راوتلم چې ټول خلک به وتلي وي زه به آخر قسم چې راو به وتلم او ما ته جومات کې تنګېږم ما ته جومات ته داسې وخت کې نوځو د جمعې په ورځ چې کله امام ودرېږي او اقامت ویل کېږي 5 وخته منځلم د اقامت په وخت کې ورځو تحیت المسجد موږ نه پېژنو او دا سوچ موږ نه کوو چې څومره ستا د جومات سره تعلق ډېر او څومره د الله بندګي د ډېره کوله الله تا د ژوند اسباب ډېر برابروي د قرآن کریم په ډېرو ځایونو کې داسې شته دی چې ته د رب بندګي کوه الله رزق درکوي سورة القریش کې الله څه وایي فلیعبدوا رب هذا البیت د دې بیت د مالک بندګي وکړئ کوم رب الذي اطعمهم من جوع تاسې له خوراک درکړی د ولږې نه بچ کړي هستئ سورة الزاریات کې الله ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما اريد منهم من رزق الله ما دې پیدا کړي انس او جن مگر دې پاس ما بندګي وکړي زه دون رزق نه غواړم بل ځکه الله وامر اهلك بالصلاه واصطبر عليها لا نسالك رزقا ګوره ارزه کې د رزق خبره ده کله چې الله د عبادت تذکره کړي رزق یې ورسره یاد کړی دی د دې نه دا معلومیږي چې ته د الله بندګي کوه د الله بندګي کوه طاعت کوه د مسجد سره د جومات سره د قرآن سره د ذکر اذکار سره
دې سره قوي تعلق ساته، الله به تا ته رزق درکوي. عبدالله بن مبارک رحمه الله د باره کې راځي و دا به جومات ته راغی، جومات کې به یې مونځ کو، خو د چا سره بې ځایه مجالس به نه کول. زمونږ ټول اوقات په قیل و قال او په غیبت او په خنداګانو ټول ټاکاله کې تېر شو، همدې کې م ژوند را پوره شو، همدې کې م د ژوند هغه ورقې نورې پوره شول. مسجد ته به راته مونځ به یې کو، نور به چا سره بې ځایه نه ودرېدو، ډایرکټ به خپل کور ته تلل. ځکه د اوقاتو پابندي چې چا کړې دا هدف ته رسېدلی دی. موږ د اوقاتو باندې لوبې کوو، خپلې زندګۍ سره ظلم کوو، ځان سره زیاتې کوو. چا ورته ویل چې ته مونځ کې او ډایرکټ کور ته ځې، تنګېږي نه دې کور کې؟ الا تستوحش؟ ده ویل چې کیف استوحشو وانا مع النبي صلی الله علیه وسلم واصحابه. څنګه زه ویرېږم، څنګه تنګ شم په کور کې، ما سره نبي صاحب صحابه کرام دي. دا خو د روز د دورې کس دی. هدف یې دا دی چې د هغو کتابونه مطالعه کوم، احادیث مطالعه کوم. د مؤمن تعلق باید د مسجد سره وي، ټول تعلق د مسجد سره وي. ربیع ابن خیثم د عبدالله بن مسعود شاګرد دی رضی الله عنه. ربیعه د ده باره کې راځي دا و دومره عابد سړی و دا ربیعه چې ده دومره مونځ کو د ربیعه چې د خپې به یې وپړسېدل. مور یې واغه په زړه خو کښې وه زویه دا ته څه کې؟ ویل کټ کې نه شم څملاستلی، د الله د بندګۍ سره شوق او مینه او رغبت و. اخر کې دغه چې و د ربیع ابن خیثم فلج شو. د دوه ملګرو په اوږو به یې لاسونه اچول، زه به جومات ته رسول. ملګرو ویل ته معذور یې؟ ویل نه زه حی علی الصلاة اورم، حی علی الصلاة اورم. دا څه شي د جومات سره تعلق دی چې ته 15 وخته مونځ په جمع وکړې، اذان نه لږ مخکې لاړ شي یا اذان سره متصل لاړ شي، ته 2 رکعاته وکړي او تل دپاره په حالت د اوداسه کې وګرځې. ته به د ژوند کې نور وګورې، نور 15 وخته مونځ په جمع کوه او کبیره ګناهونه مه کوه. ته به د ژوند کې تغییرات وګورې، ته به د ژوند کې خوشحالي وګورې، ژوند کې به د اطمینان وګورې. مشکل دا د کبیره ګناهونه کو او مونځ نه کو او بالماضي د دنیا پسې منډه ده لکه مسابقه چې دې سره ژوند نه جوړېږي. ته د الله بندګي کوه، الله تعالی به تا ته د ژوند ټول اسباب برابر کړي.